نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زرګاو کاله مخکې الله دې د نور پیدا کړی دل جاتا ہے بعث لفظ ولې استعمال کړلو خلق لفظ الله ذکر اون فرمایلو دویم دا چې ګوره یو حکیم یو طبیب چې یو زی تزي نو الته خلق دا نه وای چیرې یو حکیم دلته پیدا شوی دی بلکې سوی یو حکیم راغلی دی یو حکیم صاحب راغلی دی نو الله محبوب هم حکیم دی الله لمخ کې نه دی پیدا کړی دی تخلیق کړی او بیا الله د خلکو هدایت ته پاره دی راولېږو څنګه راولېږلو الله فرمای من انفسهم د دوی نه دی گویا فرشته نه دی بل د جنات ول نسل نه دی بل مخلوق نه دی من انفسهم د دې د مکه خلقو لنسب نه دی لقوم نه دی یا رب خپل محبوب د سفاره راولېږلو سده پاره دی راولېږلو د بعثت مقصد څه شاید د الله رسول ما عزت مندو بعثت مقصد الله فرمای یتلو علیہم آیاته چې الله رب کریم آیتونه د خلقو ته وایي آیتونه د الله ور وړاندې کی ويزکیهم او دوی پاک کی دوی څه شي کی پاک کی لکفر تیارونه اسلام رڼا تراولي ويعلمهم الكتاب والحکمه او دوی ته د کتاب د قرآن او حکمت د حدیث تعلیم ورکی وکانو من قبل لفی ضلال مبین او په تحقیق سره دا خلق دینه مخ کې مخکاره گمراهی کې بوتانو عبادت پہ کول بت پرستی پہ کولا ژوندۍ لوڼې به خخولې قسمه قسم په عربو کې مختلف قسمه رواجونه ژوندۍ لوڼه به خخولې امیر به هم خخوله غریب به هم خخوله امیر به دې له وجې نه خخوله چې څوک زما زوم ونه ګرځېږي دا ما دپاره پیغور دی غریب به دې له وجې خخوله چې دې ته به زه خوراک د کمې خوانه پیدا کوم سبا به زه په څه طریقې سره واده کوم الله خپل محبوب راولېږلو او په 23 سال عرصې کې دا ټول رسمونو خاتمه وکړل